chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम زمانم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د وړ اپ کیمستري نننی ویډیو ډیر انتهایی امپورټنت دا ویډیو زمونږ سره د سولوشن چپټر نه دا او ټاپک دی هایدروفوبیک اینڈ هایدروفیلیک او لایوفوبیک اینڈ لایوفیلیک دا یوز کیږي د دې مقصد سره مقصد باندې په حکومت ډیفینیشن سایت ته بیا راځو اگزامپل وایو اولی زمون سره دی هایدرو چې هایدرو ورډ په کیمستري کې راتلو د دې هایدرو مقصد دی واټر او فوبیک مقصد دی ریفیلینګ هیټینګ یعنی زمون سره هر هغه سبستانس چې کوم سبستانس واټر نه لایق کوي هغه سبستانس ته هایدروفوبیک سبستانسز وایي څه ورته وایو هایدروفوبیک سبستانس ورته یعنی واټر هیټ کوي او بل زمون سره هایدروفیلیک یوز کیږي نو فیلیک مقصد دی لاوینګ لایکینګ هر هغه سبستانس چې کوم سبستانس واټر لایکي نو هغه ته به هایدروفیلیک سبستانس وایي هایدرو مین واټر فیلیک مین دو سبستانس which like water like means د دې لایکینګ او د دې هیټینګ د دې ریفیلینګ مقصد سره هغه سبستانس چې کوم سبستانس په واټر کې ډیزالو کیږي سو اٹ از کالډ hydrophilic substance water liking substance those substance which can't be dissolved in water so it is called hydrophobic substance clear شو بیا دویم نمبر ورډ یوز کیږي لایو د دې لایو مقصد د لیکوډ یا سالوینټ او د فوبیک مقصد سره فوبیک مقصد د ماته واستویلو چې هیټینګ یا ریپیلینګ یعنی مقصد دا دی چې د واټر سره باند نه جوړي بیا د لیکوډ سره اني سالوینټ سره ها بیا دلته زموږ سره لایو مقصد مونږ ویلو چې د دې لایو مقصد دی سالوینټ یا لیکوډ او فیلینګ مقصد سره یا فیلیک مقصد سره د دې مقصد دی لاوینګ یا لایکینګ د دې مقصد دا دی ها اوس نمبر 1 ډسکشن کو د هایدروفیلیک چې هایدروفیلیک سیسز دی هایدروفیلیک واټر لایک هغه سبستانس چې کم سبستانس په واټر کې ډیزالو کیږي واټر لایکي واټر کې ډیسوسییټ کیږي په واټر کې ډیزالو کیږي سو اٹ از کالډ هایدروفیلیک سبستانس those molecule forming hydrogen bond or ionic bond with water so it is called hydrophilic substance هر هغه سبستانس هر هغه مالیکول چې کوم مالیکول کوم کمپاوند جوړي هایدروجن بانډ د چا سره د واټر سره یا ایونیک بانډ جوړي د چا سره د واټر سره هغه سبستانس هغه مالیکول ته به موږ هایدروفیلیک سبستانس وایو ولی ورته وایو ځکه چې اټریکټیو فورس وذ واټر د دیو په خپل منځ کې اټریکټیو فورس دی د چا سره د واټر سره these compounds are polar دا کوم کمپاوند چې د واټر سره اټریکټیو فورس پیدا کوي اټریکشن پیدا کوي د څه په بیس باندې یا به د هایدروجن په بیس باندې وي یا به د پولریټي په بیس باندې وي مینز آیونیک کمپاوند آیونیک بانډ په کې جوړي د دې په بیس باندې نو دغه کمپاوند دا به مینلی څه به وي دا به پولر وي که هغه آیونیک دی که هغه کویلنټ دی خو پولر به وي دغه پولریټي د وجه نه به د دې واټر سره لاوینګ کوي یا به هایدروجن بانډ جوړي او یا به آیونیک بانډ جوړي اگزامپل زموږ سره سری HCl زموږ سره پولر دی دا په واټر کې ډیزالو کیږي واټر لایک کوي مالګه زموږ سره آیونیک بانډ دی پولر دی واټر کې ډیزالو کیږي واټر سره آیونیک بانډ جوړي نو څه چل کیږي واټر سره آیونیک بانډ جوړي نو زموږ سره څه راځي دغه جوړي نو واټر سره اټریکشن جوړي نو واټر لایکینګ مالیکول دی ها بیا زموږ سره CaCO3 دی دا درې ونه چې کله موږ د واټر سره اډ کوو نو د دې سره بسوي اټریکشن فورس پیدا کوي یا د آیونیک بانډ په ذریعہ باندې یا هایدروجن بانډ فارمیشن بکیږي these molecules are stable دا molecules بسوي دا molecules بس stable وي سبای دا molecules بس stable وي نو دا ما شارټ انټروډکشن وکړو د چا انټروډکشن مې وکړو د هایدروفیلیک او د ایگزامپل د دې نه علاوه زموږ سره هایدرو means water phobic mean water heating
اوس منګه داسې مالیکول وایو چې کوم مالیکول د واټر سره هیټینګ کوي واټر کې ډیزالف کیږي نه په واټر کې ډیسوسییټ کیږي نه هر هغه مالیکول ته به هایدروفوبیک مالیکولز وایي non polar molecule یا those molecule which water سکی water hit کوي water refill کوي هغه molecule ته به موږ څه وایو hydrophobic molecule non-polar molecules water hitting molecule are called hydrophobic molecules example سری ions fates alkanes په دې کې تاسو راوخلئ د دې علاوه نورم دي او دا تاسو په واټر کې ډیزالف کوئ نو دا په واټر کې نه حل کیږي ولې هر هغه څیز په واټر کې ډیزالف کیږي چې د واټر سره اټریکشن وي نو دې څیزونو د واټر سره اټریکشن نشته ځکه په واټر کې نه ډیزالف کیږي اوس که فرض کا تاسو ذکر کوئ د کولایډ نو په کولایډ کې چې کوم سالوینټ دی د هغه سالوینټ لپاره موږ څه یوز کوو ډسپرژن میډیم موږ یوز کوو ما تاسو ته په کولایډ کې ما دا ذکر کړو او د سلوټ لپاره الته موږ څه یوز کوو ډسپر میډیم د ډسپرژن میډیم او د ډسپر میډیم په منځ کې به اټریکشن نوي دا خو هایدروفوبیک دی نو دلته به اټریکشن سوي اټریکشن بنوي او دا چې کوم مالیکول دی دا به انسټیبل وي یا به لیسټیبل وي ځکه چې اټریکشن نشته نو چې اټریکشن نه وي نو دا به انسټیبل وي یا به لیسټیبل وي یو جنرال خبره زه تاسو ته دا کوم او ډیر امپورټنټ هم دا لایک ډیزال لایک د دې لایک ډیزال لایک مقصد څه دی د دې دوه ټاپکونو مقصد هم دغه دی چې پولر با په پولر کې حل کیږي نان پولر با په نان پولر کې حل کیږي هایدروفیلیک مالیکول دا واټر سالوبل مالیکول دی واټر کې به ډیزالف کیږي واټر پولر دی په واټر کې به ډیزالف کیږي او هایدروفوبیک چې کوم دی دا واټر هیټینګ مالیکول دی په واټر کې نه ډیزالف کیږي نو ځکه موږ دا خبره کوو چې لایک ډیزال لایک پولر با پولر لایک ډیزال لایک مقصد څه نه پولر ډیزال پولر چې کله پولر تاسو راخلئ نو پولر با په پولر کې ډیزالف کوي او نان پولر ډیزالف صحیح نان پولر ډیزالف نان پولر دا په څه کې ډیزالف کوي دا په نان پولر کې ډیزالف کوي دا زموږ سره ټاپک د سولوشن چپټر نه هایدروفیلیک اینڈ هایدروفوبیک